د عامو نفتی حوزې له انګوټ سیمې استخراج شوي 40,000 تنه عامه نفت پر یو خصوصي شرکت وپلورل شول. د کانونو او پټرولیم وزارت زیاتوي چې دغه نفت یې له داوطلبۍ وروسته پر یو شرکت پر څه باندې 10,000,000 امریکایي ډالرو پلورلی دي. د دغې داوطلبۍ ګټونکی شرکت په کور دننه د دغو نفتو د پروسس چارو له ترسره کولو هم ډاډ ورکوي. د کانون او پټرولیم وزارت د آمو سیند حوزې له انګوټ ساحې 40,000 تنه اخراج شوي خام نفت د 10 کورنیو شرکتونو تر منځ له داوطلبۍ وروسته د څه باندې 10,000,000 ډالرو په ارزښت پر یوه خصوصي شرکت پلورلی دي. د دغه وزارت سرپرست د داوطلبۍ پر مهال وایي چې د وروستیو څه باندې 40 کلونو جګړې پر افغانستان اغیز کړی او دغه وزارت هڅه کوي چې د کانونو د عوایدو په راټولولو سره افغانستان بیرته ورغوي. د هر چا سیخ نرخو 40,000 تنه د انګوت خام تیل د دې به هغه وړونکی چا چې اوګاټه یغو نوم به اعلانیږي یغو سره به موږ قرارداد کوو. شهابالدین دلاور دغه راز زیاتوي چې اوسمهال د هرات د نفتي حوزې 12 بلاکونه چې 23,000 کیلومتره مربع مساحت لري اعلان ته وړاندې شوي او لویو کورنیو او بهرنیو شرکتونو د دغه کان استخراج ته لیوالتیا ښودلې ده. کمپنای کلان کلان، شرکت های کلان کلان، ملی و بین ملی آماده بسیار زود انشاءالله پروپوزال انجام می شود و قرارداد استخراج و اکتشاف 11 بلاک ها که در ولایت هرات ما شما داریم کلگی ساحه آن 23,000 کیلومتر مربع ساحه نفتگاز داریم. بلخوا د داوطلبۍ د ګټونکي شرکت مسؤولان ډاډ ورکوي چې دغه اندازه نفت به په هیواد کې دننه پروسس شي. د 40,000 تنو آمو دریا ساحوي تیلو نفتو کې مو اشتراک کړی و چې عموما 10 داخلي شرکتونو پکې اشتراک کړی و او زموږ شرکت برنده اعلان سو په حدود 10.55 میلیونه ډالره قرارداد ده. د کانونو او پټرولیم وزارت معلوماتو له مخې په تیرو 10 ورځو کې د آمو سیند له حوزې د 2,000,000 ډالرو په ارزښت شاوخوا 13,000 تنه تیل استخراج شوي چې پر کورنیو شرکتونو پلورل شوي دي. په همدې موضوع کې تمکیږو او لا ډېر ورباندې بحث کوو. د بحث لپاره په استودیو کې راسره د کانونو او پټرولیم وزارت ویان همایون افغان صاحب یوځای شوی دی. افغان صاحب سلامونه، سهار دې پخیر. دغه نفت په څومره وخت کې استخراج شوي دي او د پلور چاره یې څه ډول ترسره شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او تاسو د تلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو ته. محبوب علي، تیره ورځ موږ قانون او پټرولیم وزارت مقام کې د کنفرانسونو په تالار کې د 10,000 تنه نفت او د 40,000 تنه نفت او د طلبي تر سره کړه. دغه تیل د مدریا نفتي حوزې اړوند د انګوت ساحې څخه و، ځکه چې مدریا نفتي حوزه تاسو پوهیږئ ډېره ستره او لویه حوزه ده. تقریبا 50,000 کیلومتر مربع مساحت لري، درې ولایتونو په دربار کې نیسي. خو د دغه 50,000 کیلومتر مربع ساحې څخه یوازې 4,500 کیلومتر مربع موږ د چینایانو سره دغه قرارداد کړی دی. قرارداد هم د تېرې ادارې و 2014 کې امضا شوی و، کارونه نه و شوي. اسلامي امارات له حاکمیت وروسته جدي توجه ورته وشو. له قرارداد بیا ځلې د افغانستان د منافعو په اساس باندې لاسلیک شو، عملا د استخراج او د اکتشاف چارې پیل شولې. او موږ اوس د مدریا نفتي حوزې په مختلفو برخو کې د قشقري ساحه کې ډېر استخراج لرو، د انګوت ساحه، د زمرد ساحه، یوه دریا او مختلفې ساحې دي چې هلته هم حفاریانې روانې دي، هم استخراج روان دی. دقیقا دا تېره ورځ چې داوطلبي وشوله، دا د انګوت د ساحې داوطلبي و 40,000 تنه نفت. دا تقریبا 40 ورځې وړاندې قانون پټرولیم وزارت اعلان ته سپارلی و، او د دې لپاره چې شرکتونه متعدد راشي. تېره ورځ کله چې تاریخ پوره شو، مختلف شرکتونه تقریبا د 10 څخه زیات شرکتونه راغلي و، او د پروسې د روڼتیا دپاره موږ ټولې رسنۍ راغوښتې وې، کورنۍ او بهرنۍ رسنۍ، تر څو دا پروسه خپله وویني، تعقیب یې کړي، به شفافیت یې تضمین شي. نو په دغه اساس باندې مختلف شرکتونه خپل نرخونه واچل، خو موږ هغه شرکت ته اولویت ورکوو چې هغه د ټولو نه ښه نرخ وړاندې کړي، اوچت نرخ وړاندې کړي، هغه نرخ چې د افغانستان په ګټه باندې، د افغانانو په ګټه باندې. نو په دې کې دغه ځان پر بابا لمیټر په نامه باندې یو شرکت د ټولو نه اوچت نرخ، لوړ نرخ، چې د هر بیلر نرخ د نړیوال بازار نه په منفي 1.1 امریکایي ډالر کم ارزښت باندې د ټولو نه لوړ نرخ ورکول شو. دلته یو یادونه وکړو چې د دې نه مخکې موږ د انګوت د ساحې داوطلبیانې کړې وې، خو د هغو داوطلبیانو د دې په منځ کې ډېر زیات تفاوت و. مخکې به چې شرکتونو نرخ ورکول
کو هغه به منفی دیرش منفی 15 دیرش دومره نرخ به ورکوي، یعنی په هر بیلر کې د نړیوال بازار نه 15 دیرش ډالر کم. کو نړیوال بازار کې یو بیلر قیمت هغه 80 ډالر دی، به 15 دیرش ډالر ارزان اخیستل. خو په دې ورسته کې خوشبختانه متعدد شرکتونه راغله او دغه کوم انحصار کړی چې دغه ماته شوله، د دین وړاندې چې منګه 15000 ټنه کم نفت خرڅ کړه، هغه په ډیر مناسب نرخ باندې په 80.8 او یا ډالر باندې خرڅ شو منفي، او دا په منفي 8.21 باندې خرڅ شول. یعنی دا ډیر زیات تفاوت په بل حساب کې وایو، د مخکې د طلبي سره د 15000 ټنو د دې د طلبي تقریبا 4 میلیون ډالر تفاوت راتلو، او خو په مجموع کې ډیر ښه نرخ ورکول شو، بهترین نرخ وو. او هغه د رسنیو په مخ کې هغه ګټون کې اعلان شو، دغه به ګټون کې شرکت به دغه نرخ د تیل خام نفت چې کوم راوتي یا استخراجیږي تدریجا به دا به انتقالي د ورځې 50 ټنه سل ټنه، ځکه د دې کارخانو کیفیت هم دومره دی چې د ورځې 50 سل ټنه پروسس کی تر 200-300 ظرفیت دومره دی. دغه د خاطر موږ مختلف قراردادونه وکړه، لکه په تیرو دوه هفتو کې موږ 150000 ټنه نفت خرڅ کړ، خو دا موده سیونه کړه چې ټول مو یو شرکت ته ورکړی وي. مختلف شرکتونه راغله، او هغه شرکت چې خنرخ ورکړ یو خو موده ته ورکړ، بل هغه شرکت کمپنی ته ګورو چې دا د ظرفیت لري چې د تیل واخلي او بیت په داخل د هواد کې پروسس کی کونی پروسس نه کی. نو یو لکو 50000 کې موږ 15000 ټنه یو ځل خرڅ کړ، 50000 ټنه نفت هم بیا خرڅ کړ، 40000 ټنه نفت هم بیا خرڅ کړ، او دا 13 ورځې هم تقریبا 40000 ټنه نفت بیا خرڅ کړ، چې په مجموع کې په دې 13 لسو یا 2 هفتو کې یو لکو 50000 ټنه نفت خرڅ شو، چې دا د افغانستان په تاریخ کې لومړی ځل دی چې په ټول د 2 هفتو کې افغانستان یو لکو 50000 ټنه نفت خرڅي. یا کو د نرخ ارزښت په اساس راشو، دغه نفت چې خرڅ شلو او د دې ارزښت د 2.8 میلیون امریکایي ډالرو څخه زیات وو، دا هم لومړی ځل ده چې افغانان د خپلو نفتو نه 2.8 میلیون ډالر هغه ترلاسه کوي. او بله دا ده چې دغه به انتقالیږي، موږ کارخانې لرو د پروسس په داخل د هیواد کې، په مزار شریف کې لرو، په حیرتان کې لرو. کلونه وړاندې افغان پانګوالو په دې برخه کې پانګونه وکړه، کله چې په 2013 کې دغه د قشقري د نفتو قرارداد وشو، دلته افغان پانګوالو په داخل د هیواد کې د خامو تیلو د چنخونې جوړې کړې. په دې تمه وو چې زه اوس به استخراج کیږي، او موږ به د ازبکستان او د ایران په ځای باندې به خپل نفت استخراجي هغه به پروسس کوو، خو هغه هیله پوره نشولې، مشکلات ستونزې ډېرې وې، قرارداد عملي نشو، او حتی دوی د هتا رسیدلو چې زنه خپل کارونه ماتل کړي، زنه به بیا د ډېر مجبورې نه د ازبکستان نه خام تیل واردول. اوس عملا خپل تیل استخراجيږي خوشبختانه، او همدغه کمپنۍ نه به ترازي د آزاد رقابت تلارې نه اخلي، او په داخله د هیواد کې پروسس کیږي، بازار ته ارزه کیږي، او عملا خپل بازار ته وړاندې کیږي. بخیر سلامت صاحب، خان صاحب، د آمو نفتی او زی پر یو څه معلومات راکړئ چې څومره ساحه یې کور کړې ده، څومره نفت دلته شتون لري، مکمل ارزښت یې د افغانستان لپاره څومره ده، کمداسې استخراج او خرڅول دوام پیدا کوي، ده به تر کله پورې دوام کوي؟ امودریا نفتی حوزه د هیواد د 15 حوزو څخه یو حوزه ده چې د هیواد په شمال کې موقعیت لري. 50000 کیلومتر مربع د دې حوزې مساحت ده، یعنی غنی حوزه ده او لوی او ستره حوزه ده. په ګڼو ولایتونو په دربر کې نیسي، په ځانګړي ډول سریپول، جوزجان او فاریاب ولایتونو په دربر کې نیسي. ذخیره خو دقیقا هغه وخت تخمینیدلی شي چې دقیقه سروې وشي. دا وسم چې موږ د 4.5 کیلومتر مربع د یو سره قرارداد کړی دی، نو د استخراج او د حفارۍ نه چارو نه مخکې موږ د سروې چارې لرو چې کمپنۍ مجبوره ده چې متر په متر باندې هغه دو بودي سروې وکړي، درې بودي سروې وکړي، مطالعات وکړي دقیقا، او هغه ساحې چې مشخصا هلته نفت د نفتي ذخایر ولري، او هغه په دې باندې وارځي چې هلته حفارۍ نه د څاګانو وشي، دغه وروسته څاګانې حفارې کیږي او استخراج. بله دا ده چې د دغې حوزې قرارداد موږ د چینایانو سره د 15 کلونو لپاره کړی دی، نو اټکل دا ده چې د 15 کلونو لپاره دلته کوم استخراج هر څومره زیاتیږي، دا ظرفیت لري د حوزه چې نفت ورکی. کو احيانا به په قرارداد کې داسې خبرې هم شته ده کو 15 کلونو لپاره دغه تیل مثلا لا هم ډیر په کچه باندې موجود وي، نو قرارداد به کو امارات وغړي دغه کمپنۍ سره کو چې په تیر ته عہدات باندې عمل کړي، نو تجدید کې د 10 کلونو لپاره، د 15 کلونو لپاره. خو دغه لوی قراردادونه په مجموع کې د 15 کلونو نیول تر 10 کلونو په لومړي پړاو کې کیږي، ځکه هلته هم دومره ذخایر
ظاهری چې په 15 کلونو لپاره غو استخراج شي خو هم دقیق اټکل نه کیږي د 15 کلونو وروسته به بیا د مطالعه کیږي او کتل کیږي چې دلته څومره نور ذخایر پاتې دي څومره نفت پاتې دي دغه په اساس باندې به بیا ځلې هلته تصمیم نیول کیږي خو په مجموع کې اوس لپاره زمونږ ورځنی استخراج هغه د امودریا نفتی حوزه کې مونږ څلور شفالي ساګانې لرو ساحو یادونه مې وکړه قشقري انګوت او مختلفو ساحو کې زمونږ ورځنی استخراج هغه در لسنیم سو ټنه ده در لسو 50 ټنه لا هم په یو تعداد ساحو کې سرویګانې روانې دي د ساګانو نوې حفاری روانه ده او ان شاء الله د دې کال تر پایه پورې به مونږ درویش نورې ساګانې د امودریا نفتی حوزه په مختلفو حوزو کې چې هغه تقریبا سروي بشپړ شوې دي الته به نورې ساګانې حفاری کو او مونږ هیله منو چې د کال تر پایه پورې به ورځنی استخراج سطح هغه د 2000 تر 3000 ټنه پورې ورسیږي چې په دغه صورت کې مونږ کولای شو لا خود کفایت ته نږدې شو د افغانستان وسنۍ ورځنۍ اړتیا هغه د ورځې 3000 ټنه تصفیه شوی نفت دي د صنعت او تجارت وزارت د احصایې په اساس باندې چې کوم له بهر راځي او دا یوازې زمونږ یعنی وسنۍ استخراج داسې ویل شو چې زمونږ 10-15% زمونږ اړتیا پوره کوي او لا هم مونږ ته ډیر کار پاتې دی ډیر مزل پاتې دی چې مونږ خود کفایت ته نږدې شو یا خود کفا شو خو فکر کوي باورې چې هغه ورځ به راورسیږي چې افغانان له خپلو نفتو څخه استفاده وکړي په ویاړ او په افتخار باندې او دغه کوم اړتیا چې په کور دننه د نفت لپاره هماغه په کور دننه پوراش د وسته لپاره د افتخار مون تر لاسه کله چې افغانان خپل نفت هغه استفاده کوي کټول افغانان نه استفاده کوي د هیواد یو برخه عملا دغه تل چې وس پروسس د پروسس شي به بازار ترځ کیږي خپل افغانان دا ویل لري چې خپل افغانستان استخراج شوی تل په خپل موټر او په خپل وسایتو کې هغه استعمال کوي خو زمونږ ټارګټ هغه ده چې خود کفایي زمونږ ټارګټ ده او صادرات زمونږ ټارګټ ده چې مونږ دومره پراخ کچه باندې نفت لرو چې د افغانستان 200000 کیلومتر مربع مساحت دا نفت او غاز دي یعنی کو ببل استلای وي د افغانستان دریمه ایسه جغرافیا دا نفت او غاز لري چې دا زمنګ د ارتيانه څو چند زیات دي او د هیواد په مختلفو د هیواد په شمال کې د هیواد په جنوب کې د هیواد په شرق کې د هیواد په غرب کې په ټولو حوزو په متوازن شکل باندې دغه تقسیمات شوې دي ویشل شوې دي مهمه دا و چې یعنی کار نه شوې دلته افغانان چا کار ته نه پرې خودي اسلامي امارات په دې برخه کې جدي توجه کړي دا قانون پټرولي وزارت د نفت او اکتشاف او استخراج په خپل کاري اولویتونو کې نیولې دي عملا موږ قرارداد وکړو د دې ترڅنګ مو تیر کال د امو د هرات نفتی حوزه باندې ډیر په جدیت باندې کار وکړو هغه حوزه ابتدایي سرویګانی وشولې بلاک بندي شوله اعلان ته ورکول شوله او د اکتشاف او استخراج او د پنګونې د جلب لپاره آماده شوله او عملا خوشبختانه لوی کمپنیانو لکه څنګه چې وزیر سپتیر دا کی یادونه وکړه راغلي دي موږ هله مندي چې سکل به موږ د هرات د نفتی حوزه د قرارداد عیني شاهدان ووسو ورسره د کټواز حوزه کې هم ان شاء الله کارونه پرمختګونه شوي دي هله مندي چې د هرات ترڅنګ موږ کټواز که هم پرمختګ ولرو او الته هم د نفتو د اکتشاف او د استخراج شایدان وسو افغان صاحب که په ټوله کې معدن د افغانستان ملي شتمنۍ ده او افغانان هم ورته په تمه دي چې له دې استفاده وکړي د خپل ملي اقتصاد تقویه لپاره د دې ترڅنګ چې ښه نفت به استخراجي په کور دننه افغانان به هم یو څه افغانان به وصل لري او زی آی به خپل پیسو باندې نور څه ډول مستقیم او غیر مستقیم د عامو د او نفتی او زیدغه استخراج شوی نفت د افغانانو اقتصاد د ننکیږي په اجتماعي خدماتو کې د عاید په برخه کې د کاري اسانتیا په برخه کې د کاري فرصتونو په برخه کې نو څه کولای شي دا او هو بل دا خو کله چې مونږه جلب سرمایه گذاری کوو په یو ځای کې کار شروع کوو الته پنګونه کیږي الته فابریکه جوړیږي الته استخراج شروع کیږي دا په طبيعي ډول باندې ځان سره مستقیم او غیر مستقیم ډېرې ګټې لري یو خدغه عاید چې دولت ترازی اسلامي امارات بودیجه ترازی او دغه بودیجه به ته په ملت باندې تقسیمیږي هر وګړه د ملت دا توان لري چې هغه بیا توان د خرید پیدا کوي د یو ګټه شوله به مدد چې کله الته په ساحه کې استخراج شروع کیږي او کار شروع کیږي عملا نو الته اشپس ته ضرورت وي ډریور ته ضرورت وي د نفټو په انتقال کې دا اوس عملا د ورځې تقریبا 50 موټر او وسایط هغه مصرف دي چې دغه انتقال کې دغه چې به ته پروسس کیږي په هر فابریکه کې 300-400-500 افغانان مستقیما هغه په کار باندې بوختيږي ورسره چې په کومه حوزه کې یا په کومه ساحه کې مونږ د قانونو قرارداد کوو الته خلکو ته ټولنیز خدمات وړاندې کول د زمنګ د اولویتونو نه بي چې خلک چې هر حاسي ته چې خلک ضرورت ولري په یو ساحه کې مثلا مکتب نه د جوړ شوی کلینیک نه د جوړ شوی شفاخانه نه د جوړ شوی مدرسه او جماعت نه د جوړ شوی په یو ساحه کې د خلکو پول تړتیا ده سړک تړتیا ده د هغه څه دي چې په نظر کې نیول کیږي او خلکو ته مستقیما د خلکو په ژوند باندې اثر اچي او خلکو ته خدمات وړاندې کیږي دا اوس عملا چې د مدریا کم نفت راوځي د دې عواید مونږ د دوه لوی پروژو ته تخصیص کړی دي په سریپل
ولایت کې چون کې استخراج د سرپل ده حق اولویت هم هغه ته ورکول کیږي چې ټولنیزو خدماتو کې کوڅه هم افغانستان معدن د ټولو افغانانو ګډه شتمنۍ ده په متوازن شکل باید دغه شی خو اولویت بندي باید کاری فرصتونو کې هم د سیمې خلکو ته ورکول شي او دغه رنګي زیربنایي پروژو کې هم د سیمې خلکو ته ورکول شي منګه د مدریا نفت عواید د دوسترو پروژو ته تخصیص کړي دي یو دا چې په سرپل کې به یو معیاري او ستاندرد شفخانه جوړیږي چې سرپل هغه ولایت ده چې د صحت په برخه کې ورته کار نه ده شوی او خلک د خراستونو سره مخامخ دي خپل مریضان مزار ته یا خندوس ته یا کابل ته انتقالي په داسې حال کې چې هغوی د پښو لاندې نفت پراته دي یعنی ډېر ماړه دي نو هغوی دپاره شفخانه په نظر کې نیول شوې ده چې انشاءالله یو ستاندرد معیاري شفخانه به جوړیږي ورته د صحت په برخه کې به ورته کار کیږي او د دې تر څنګ هغوی ته سلطان ابراهیم په نامه باندې د اوبو یو لوی بند جوړیږي موږ چې سرپل ته تللي وو خلکو ته مې ویل چې تاسې ګوره خوشبخته وي ستاسې کور څنګ کې تیل راوځي او نفت راوځي هغه وایي نفت به څه وکړو موږ اوبه نه لرو وایي حیوانات او انسانان مو د مرګ د خطر سره مخامخ دي نو دا ډېره یقینا جدي ستونزه ده هغه ولایتونه قحطسالۍ ځپلی دي اوبه نه دي مدیریت شوي همدغه ښه په پراخه کچه باندې اوبو منابع لري خو اوبه ضایع کیږي نو دوی دپاره مو د سلطان ابراهیم په نامه باندې یو بند په نظر کې نیولی دی او هغه به هم برېښنا تولیدوي هم به هغوی ته اوبه مدیریت کوي چې زراعت کې ترې استفاده وکړي د سکل اوبه دغه شان تیاری کړي دغه عواید به مستقیما د دغه بند د پروژه به پې تمویلیږي د دې سره نور واړه کوچني خدمات چې سړکونو جوړول دي د لارو جوړول دي د پرونو جوړول دي هغه مستقیما د خلکو په ژوند باندې اثرات لري. ډېره زیاته مننه. افغان صاحب یو اساسي اندېښنه دا ده چې چینایان چې ډېر زیات قراردادونه ترلاسه کړي دي آیا په منظمه توګه بیا څارنه کیږي چې کار هم دوام ولري ځکه چې یو قرارداد چې چینایانو په دا تېرو کلونو کې په افغانستان کې له شلو کلو را په دې خوا چې خلک ورته انتظار و هغه د لوګر مس عینک خو هېڅ د استخراج څرک ونه لګېدل دغه قرارداد چې ورکول کیږي څارنه بیا بیرته کیږي ارزونه بیرته کیږي که داسې نه شي د استثمار په شکل چې قرارداد واخلي بیا په دې پلمه چې ګواکې دلته تاریخي آثار دي ګواکې دلته ستونزې دي ګواکې موږ نور پانګونې ته ضرورت لرو ګواکې دلته باید مواصلات او سړکونه باید جوړ سي په همدې پلمه باندې هغه قرارداد پاتې کیږي او استخراج کیږي زه دغه اندېښنه په ذهن نه بولم چې ټول قراردادونه چینایانو ته ورکول شوي دي دغه د مدریا باندې چې موږ هر ورځ بحث کوو دا د تېرې ادارې قرارداد و هغوی چینایانو ته ورکړی و په 2013 کې د اشرف غني ادارې دا قرارداد د هغوی سره کړی و یو نړیوال قرارداد و تېرې ادارې لغوه کړی و کمپنۍ خپله فسخه نه و منلی موږ مکلف و په دې باندې چې باید د دوی سره یو تفاهم ته ورسیږو او که چېرې موږ دغه قرارداد نه ورسره منو نو افغانستان باندې ډېر زیات غرامات راتلو په دغه بحث مورد کې نو موږ قرارداد په داسې او ترتیب باندې مخته ویړو چې د تیر ادارې چې کوم قرارداد شرایط وو هغه خو په ټول ومنل نور هم یو تعداد شرایط په اضافه کړل چې هغه د افغانانو په ګټه باندې مثلا د تیر ادارې په قرارداد کې دا نو واضح شوی چې پروسس باید په داخله افغانستان کې وشي یعنی خام نفت دی کولی شي انتقال کړي حالانکه موږ ورسره دا ونه منل موږ ویل چې په داخله افغانستان کې به پروسس کیږي ځکه که استخراج موږ ته ګټه کوي کو پروسس په داخله افغانستان کې وشي په لږونو زره خلک دلته په پروسس په کارخانو کې موږ سره په کار باندې مصروف کیږي او به ته افغانستان بهترین مارکیټ دی د مصرف لپاره د تیلو موږ ټول تیل بهر نه واردو باید خدای دا چې موږ اول خود کفا شو دوی مده و کاری فرصتونو په اړه باندې موږ ورته دا واضح کړه چې کاری فرصتونو کې به اولویت افغانانو ته ورکول کیږي عام کاریګر عام خلک خو به ټول افغانانی حتی انجینران کو افغاني ورته ولري ته یو بهرنه کاریګر دلته نشي استعمالول نور ډیر موارد و چې هغه سره د برابر کړ د افغانستان په ګټه باندې سره قرارداد وکړو او په دقت باندې دغه قرارداد به ته د هر ماده او د هر بند او د ټول څارنه کیږي نظارت کیږي با ټیمونه اوس برحاله په الته په سیمه کې هم دی وخت په وخت باندې موږ وزارت ته هم راغواړو حسابونه ته اخلو تصفیات ته اخلو وزارت وخت په وخت باندې خپل وضاحتونه ورکړي شي تاسو تعقیب کړي د دې ترڅنګ موږ یو دوه قراردادونه ورسره نور نوي قراردادونه کړي دي چې هغه مو ډیر په دقت ورسره کړي دي ټول مود افغانستان د ګټې په نظر ملي ګټې په نظر کې نیولې دي او د قرارداد نو ورسته نهایت په جديت سره هغه تعقیبيږي او دغه شان تعهدات چې کوم دي هغه څارل کیږي دغه مطابق کار وکړي مسینه که هم د تیرې ادارې یو مشکل من تر پاتې ده تر اوسه پورې هغوی تعاملي کار اجازه نه ده ورکول شوی چې کله د افغانستان مسالې د افغانستان ګټي تضمین شي په هغه صورت کې به هغوی ته د کار اجازه ورکول کیږي او به هیڅ کله بدی وښنو ورکول کیږي چې کار معطل کیږي بهانه جوړ یو کیږي افغان سب کار ټول توازی ده مشخصه چې افغانستان د قانونو او د ډیرو ګرانبیو هغه ډبرو کور ده د سیاسي وضعیت ته په کتو د افغانستان حالت ته په کتو فکر کوي چې ورو ورو موږ په غو لوري باندې حرکت کوو چې واقعا
پخپل دغه معدن را او باسو یا دومره پانګونی ورته را جلب کو چې دا معدن را ویسل سي ځکه دا د افغانانو هیله ده او له کلونو را په دې خوا دا هیله پاتې سوې ده او یوازې د هیلې په کچه کې پاتې ده که تېر حکومت ورسره ژمنې کولې بیا به پکې غلاوې وې چور به پکې و بغیر قانوني توګه په خپل سره توګه ایستل به و هغه ورځ راغلې ده راضي به چې افغانان خپل را وباسي او په خپل ملي اقتصاد کې بیا وکاري هو بلې په اطمینان سره ویلی شو چې هغه ورځ راغلې ده چې د افغانستان د کاني زیرمو څخه په هغه ډول باندې چې افغانان غواړي دغه نه استفاده وشي وجه دا ده چې نه زورواکی شته نه د قدرت جزیره شته نه غله شته نه مفسدین شته نه غاصبین شته او نه هم اشغال شته بهرنی فشار شته کاملا یو د ازادۍ خپلواکۍ فضا ده چې امارت کولی شي د خپلو افغانانو د خپل ولس د ګټو په اساس باندې د خپلو منافعو نه استفاده وکړي په ډېر شفاف ډول باندې بغیر د کوم بهرني فشار نه هغوی قراردادونه وکړي او په ډېره اسانۍ سره کولی شي چې د قراردادونو نه هغه نظارت او څارنه وکړي پخوا ستونزه دا وه چې قرارداد به ول ستونزې لرلې مشکلات به لرل فساد به پکې و نورې کیسې به وي د ده نه وروسته کو دا به وشو هلته به سیمې کې خنډونه مشکلات و محلي قومندانان زورواکان د قدرت جزیرې هغوی به ونډې لرلې د مرکزي ادارې هلته به امر نه چلېدو اوس کاملا ملي حاکمیت دی سرتاسري امنیت دی حتی زموږ یو عادي انجینر کولی شي چې په ډېر اسانۍ باندې لرې پرتې سیمې ته سفر وکړي د کار نه نظارت وکړي او دغه شانتې کارونه تعقیب کړي او ورسره دا ده چې کوم بهرنی فشار هم نشته دی چې ډېری قراردادونو چې تېر اداره کې مشکلات وو هلته به بهرنۍ مداخلې وي دلته 50 اشغالګر ملکونه او د هر یو تن خپل اهداف او خپلې موخې تعقیبولې هغوی ته د افغانانو ګټو اهمیت نه لرو که پوهېدل به چې په دغه پروژه کې د افغانانو ګټه ده هلته به هغوی بیا مداخلې کولې اوس کاملا داسې یو زار غلی دا چې یو خپلواک نظام چې د یوازې ورته د افغانانو ګټي او د افغانستان ګټي مهمه دي دغه په اساس باندې تصمیم نیسي او به په ډیر جدیت باندې د خپل تصمیم او د خپل پریکړه نه به دفاع کوي او هغه به عملی کوي نو هغه فرصت راغلی دی چې اوس افغانان په دغه برخه کې پانګونه وکړي د دغه استفاده وکړي او په تیرو امارات په دې وخت کې چې کم درې کاله کیږي مو خوشبخته په دې وتوانیدلو چې و تر 8 میلیارډ امریکایي ډالر د قانونو په برخه کې پانګونه د جلب لپاره زمينه برابر کړو دغه شان 10 میلیارډ د افغانۍ پنګونې د جلب لپاره موږ په قانونو په برخه کې په زمينه برابر کړو د 200 شاوخوا د کوچني مقیاس عملاً قراردادونه موږ د خپل کورنۍ او پنګوالو سره وکړو تر ډیر شو شاوخوا پورې موږ د لوی مقیاس لاره کې د وسپنې قانون شته د طلا او د مسو د نفټ او د سیمټو پروژې د کورنۍ او د بهرنۍ او پنګوالو سره غوې د پنګونه وکړو د غوې پنګ را جلب کړو د غوې ماشينري را جلب کړو د غوې متخصصین دلته را جلب کړو د خپل قانونو د استخراج د غوې څخه د استفادې په برخه کې مشترکاً اغوې نه ګټه واخلو خپل فیت ور سره لړکو خپل افغانانو ته کاری فرصتونه ایجاد کو د بیکاری ستونزه د منځو ویسو اواید سطح لړکو او په معیاري ډول په تخنیکی ډول د افغانستان د ګټو په اساس باندې د افغانستان د طبي زیرمو څخه سالم استفاده وکو نو کو وسی وخت نه درغله به هیڅ کله دغه وخت پتیر ک نو راغله کو یو تعداد وړي ستونزه مشکلات له هم هڅه روان دي چې ټول ستونزه مشکلات په دغه برخه کې حل شي او د دې لپاره کاملا بستر هموار شي چې افغانان په صحیح ډول باندې د خپل منافع او څخه معدنو او منابع څخه استفاده وکړي افغانستان دوه دقیقې فرصت لري غواړم د پښتنو کوم وضاحت ورکړي ملت په ټوله کې اوس مال په افغانستان کې څومره قانون د اکتشاف څومره د استخراج لاندې دي واړه څومره دي لوی څومره دي څومره وایته تر لاسه کیږي او پروسه څنګه نظارت کیږي قانون موږ د کوچني مقیاس قانون لرو د لوی مقیاس قانون لرو د نفټو پروژې لرو او د قیمتي ډبرو پروژې لرو د کوچنی مقیاس په برخه کې مونږه د یو نیم سل څخه زیات قراردادونه فعال لرو چې په دغه کې نفرایت کرومایت مرمر تراورتین سوربوجاست او دغه شانت ګچ مختلفه پروژې دي د وړ مقیاس دا د هیواد په مختلفو ولایتونو کې موقعیت لري او ټول خپل افغانانو سره د دې قراردادونه شوې دي پنګوالي ټول افغانان دي استخراج ټول افغانان کوي په دغه کې ډېر د اکتشاف او د استخراج په حالت کې عملا قرار لري ځکه د کوچنی مقیاس قرارداد 15 کاله دی د کان ظرفیت وړو کې دغه شان مونږه د ډیر لوی قراردادونه لرو په دغه کې د اوسمنی قراردادونه شته د طلا وشته د میسو شته د نفټ شته د سیمټو پروژې شته د پکې د ډبرو سکرو دغه شانتي د قیمتي ډبرو او نور پروژې دي په دې کې موږ سره هم بهرني پنګوال شته چینایان قطریان ایرانیان ترکان عرب او بریتانیان موږ سره عمل په مختلفو قراردادونو کې داخل دي کورنۍ او پنګوالو هم په دغه برخه کې پنګونه کړي خو د لوی مقیاس ډېر قانونه اوس د اکتشاف په مرحله کې دي ځکه اوس قرارداد شوی دي لومړی کلونه د اکتشاف مرحله ده لا استخراج ته
نیو داخل شوی زنی داسې دي چې د اکتشاف سره سره استخراج روان دي لکه نفت او یادونه چې مونږ کوو دا شان نور پروژي او د قیمتي ډبرو په برخه کې پنشیر کې د زمرودو د غیر قانوني استخراج مخه کاملا نیول شوی ټول پنشیر د یو قانوني طرز عمل د مخې د قانوني تګلارې لمخې ال ته استخراج کوي زمرود استخراجيږي او د داوطلبۍ د لارې هغه خرچيږي مارکیټ ته وړاندې کیږي د زیاتمنه د کورنیو پټرولیم وزارت وین همایون افغان سپ کور دی ودان افغان سپ خبر ورسوله.